پاسپورت سنگاپور در آخرین فهرست منتشر شده در صدر قرار گرفته است. یعنی شهروندان این کشور برای سفر به 159 کشور جهان نیاز به اخذ ویزه ندارند. در مقابل شهروندان آلمانی هم با پاسپورت آلمانی برای سفر به 158 کشور نیاز به دریافت ویزه ندارند. امریکا با ارزش برابر با پاسپورت های مالزیا، ایرلند و کانادا در رده ششم قرار دارد. شهروندان ایران هم می توانند با پاسپورت این کشور به 36 کشور دنیا سفر کنند. افغانستان اما در انتهای این فهرست قرار دارد. پاسپورت این کشور بی‌ارزش‌ترین پاسپورت جهان شناخته شده. اما بیشتر مردم افغانستان هفته‌ها و ماه‌ها برای دریافت این گذرنامه از هفت خان رستم می‌گذرد. چرا گذرنامه افغانستان بی‌ارزش‌ترین پاسپورت جهان است؟ مردم افغانستان چرا به دنبال این گذرنامه هستند؟ و در نهایت مردم با دریافت این پاسپورت به کجا سفر می توانند بکنند؟ سلام و وقتتان بخیر، به آماج خوش آمدید. من صمیم فروغ فیضی هستم و مهمان من در برنامه امشب آماج آقای نورالله پتمن، سخنگوی ریاست پاسپورت افغانستان است. آقای پتمن، به آماج خوش آمدید. دیر من خوشحال اوسی فیضی سیب تاستا ستاسو لی طریقه دیک تلویزون طول لیدون کتا اوریدون کتا سلامونه نیک هیله و درنخت وړاندې کوم په دې هیله چې یو ښه مخامې پیل کړی وي. بسیار زیاد تشکر. در آغاز نیاز است که یک چشمانداز همه جانبه در مورد ریاست پاسپورت و فعالیت های این ریاست داشته باشیم. پاسپورت ریاست هیوادوال ته د پاسپورټونو د ورکړې په برخه کې کار کوي او په دې باندې موږ مکلف یو چې خپلو هیوادوال ته هغه اسانتیاوې، هغه خدمات، هغه څه چې یو هیوادوال یې زموږ څخه غواړي هغه موږ په ټوله کې دوی ته برابر کړو او دوی ته موږ ډېر په اسانۍ سره، په سهولت سره، په وخت سره پاسپورټ ورکړو. په دې برخه کې موږ تیر یو کال، یو نیم کال ډېرې هڅې وکړې په دې وتوانېدو چې موږ هغه خدمات چې هیوادوال غوښتل هغه ورته برابر کړو. په دې وروستیو کې شاید تاسو شاهدان اوسئ چې موږ یو شمېر کاري څانګې په مرکز کابل کې پرانستلې، چې لومړۍ څانګه یې د دارالامان څانګه ده، دوهمه څانګه یې کلای زمان خان او درېیمه څانګه یې تنګی ترخیلیا قصبې په سیمه کې ده. ستراتیژیک موقعیت ته، نفوس ته په کتو دغه درې څانګې انتخاب شوي دي. نو په ټوله کې د پاسپورټ هغه ظرفیت چې په تیر کې و کم و هغه مو زیات کړی دی. تقریبا 2000 شاوخوا پاسپورټونه د ورځې وشو او په څنګ کې هغه کسان چې میاشتې میاشتې انتظار کې پاتې شوي وو دوی سبتنام کړی و، آنلاین نوبتونه یې وخت اخیسته. نو په هغې خاطر موږ کوشش وکړو تر څو موږ دوی ته زر زر نوبتونه ورکړو، دوی دغه پروسې ته زر رسیدګي وکړو. موږ خپل ظرفیت اضافه کړ، کاري څانګې هم خلاصې کړې، ولایتي زونو مراکزو کې هم خپل کاري ظرفیت هلته اضافه کړ، ولایتونه مو خلاص کړل. نو په ټوله کې د پاسپورټ د ویش بهیر عادي حالت ته، نورمال حالت ته ګرځېدلی دی. اوس موږ عملاً په هیوادوالو باندې پاسپورټونه ویشو. په ظرف د یوې اونۍ کې موږ دوی ته پاسپورت ورکو. در مورد سه نمایندگی که شما گفتین آقای پتمن، این سه نمایندگی که باز شده و به تازگی فعالیتش را آغاز کرده، آیا کافی است برای نیازمندی های مردم؟ په اوس وخت کې خو موږ دوی ته ګورو، مرکزی ریاست دی، په څنګ کې درې نمایندګۍ دی، پاسپورټ دی، دغه راز زموږ د تجارت سایټ دی او دغه راز یو شمېر کارمندان لپاره په کورنۍ چارو وزارت کې یو سایټ پرانیستی. مرکز کابل کې تقریبا 15 شپږ څانګې کېږي په ټوله کې چې دا زموږ خدمات ترسره کوي. نو په اوس وخت کې موږ چې کوم ظرفیت ته ګورو دا کافي دي. زه اوس هم د کلای زمان خان د څانګې څخه دلته راغلم تر څو هغې څخه یو لیدنه وکړو، موږ هلته وضعیت وګورو. نو هلته زموږ خدمات په عادي او نورمال ډول سره روان و. موږ هره ورځ خپل هیوادوال ته د 2000 شاوخوا کسانو کې په یو سایټ کې، په یو څانګه کې، په یو بخش کې موږ دوی ته اجرات کوو. په درېیو څانګو کې موږ 2000 کسان راخلو. نو دا خدمات چې موږ څومره ګورو تر ډیره په عادي او نورمال حالت کې روان دي. او دغه راز هغه کسان چې په مرکز کابل کې ډیر انتظار کې پاتې شوي، یو یو نیم کال دوی نوم لیکنه کړې وه، هغه نوبت نه ورکړل شوی، هغه هم مخ په خلاصېدو دي. په راتلونکي چهارشنبې کې به موږ د مرکز کابل سایټ هم د هیوادوال په مخ خلاصوو. هغه کوم یو نیم میلیون کسان چې زموږ په سایټ کې وو، هغه ټول نوبت ورکړل شوی، ټول کارونه خلاص شوي دي. یو شمېر کپات دي، هغه هم د شپږو میاشتو په اوږدو کې دوی کوی سي چې زموږ ریاست ته راشي، موږ به یې کارونه خلاصوو. بعد از تحول که در افغانستان آمد، ما شاهد بودیم که در ریاست پاسپورت هم بسیار گیروبار
زیاد شد و مردم حالا اینجا به خاطر عقض گذرنامه مراجعه میکردن. دلیل چی بود؟ چرا چنین اتفاق افتید؟ پاسپورت در طول افغانانو حق ده باید واخلی. یو شمیر مهاجرتونه چې زمونږ هیوادوالی سره بیل کړي دي، ځینې خواته پاتې، ځینې دې خواته پاتې. تاسو که مثال د پاکستان او افغانستان وینئ چې یو ورور ای خواته پاتې سوی، بل ورور دې خواته پاتې سوی، نو په دې باندې یو څوک مکلف کیږي چې هلته لاړ سي. یو څوک دې خارجي سفرونه کوي، موږ دوی ته پاسپورت ورکوو. پاسپورت دوی حق دی، موږ په هغې پورې اړه نه لري که څوک ځي که نه ځي، که وضعیت بدلیږي که نه بدلیږي، ولې پاسپورټ یې حق دی مونږ به ورکوو. او په دې برخه کې مونږ کار کوو. صحیح ده، هجوم زیات و، تقاضا ډېره وه د خلکو. مونږ د ټولو هیوادوالو غوښتنې ته رسیدګي وکړه. په یوازې مونږ په یو کال کې څه باندې دوه میلیونه شاوخوا پاسپورټونه ویشلي دي. یعنې مونږ دې پروسې ته ژمن وو چې مونږ باید ټولو هیوادوالو ته پاسپورټ ورکوو. او په دې برخه کې مونږ یو نوی سټارټ هم اخیستی دی. تاسو شاید لیدلی وي چې د افغان پوست سره مونږ د یوې هوکړې پر بنسټ باندې مونږ پاسپورټ تر کوره رسو. دا خدمات مو پیل کړي دي. ان پاسپورټ ته خانه مې رسنیم. آل اینه مې سټارټ از وزارت تجارت از سایټ تجارت گرفتیم که با تجارت با پاسپورټ د دفتر و تا خانه و تا کارځایشان مې رسه. د ای بخش ما کار میکنیم و د کلی د مجموع خدمات پاسپورټ هم د مرکز، هم د پنځه زون مرکزی و هم د سی او سی ولایت نمی به حالت عادی و نرمال گشتا که بالی به حالت نرمال است. و دا تا پنځه ولایت ما آل مراجعی نداریم یا گداریم بسیار کم است. سایت ما د پنځه ولایت تا 24 ساعت باز است. یعنی اونجا یک نفر که امروز ثبت نام میکنه، در یک روز دو روز نوبتش میرسه و اجرات برش میکنه. آقای پتمن، اگر یک نگاه بندازیم به گذشته، در اداره شما نسبت به جمهوریت تا به امارت چی چیزهای تغییر کرده؟ ما در 33 ولایت خدمات بس کردیم که در جمهوریت نبود، عالی باز است. و اینمی ظرفیت که در جمهوریت تا 5000 میرسید، آلی 12000 تا 15000 میرسه. و خدمات ما بخش زنانه ما یک طرف جدا است، بخش مردانه ما یک طرف جدا است. ظرفیت کارمنده ما مکمل زیاد کردیم، یعنی دو چند زیاد شده کارمنده ما. و سیستم اضافه کاری ما، یعنی کار اضافی ما از وقت جمهوریت تبالی فرق میکنه. یعنی ما اضافی کار میکنیم، طرفای رهبری ما 4 بجا 5 بجا می تاکی اونا ما احکام و پرسیس کنه. و بعد از 4 بجا ما کار میکنیم تاکی مردم خلاص نشوه. و اینمی 3 زون که در مرکز کابل است، اینمی باز شد که در وقت نبود. و اینمی سایت تجارت که در وقت جمهوریت نبود آلی باز کردیم. سایت چی را نظامیه یا سایت کارمنده را در وزارت داخله که باز شده، اینمی سایت باز شد. و اینمی ظرفیت پاسپورت بالا بردیم. اینمی تقاضای مردم که 1.5 میلیون بود، ایرا با اینمی خواست مردم رسیدگی کردیم. و اینمی حدود اینمی مشکل کارداد که بود، کتی کمپانی ما که بود، اونمو حل کردیم، با اونمو ما پیسه دادیم، اونمو پاسپورت های ما با افغانستان میرسنه. تقریبا در اینمی یک سال چیزی بیشتر از 2.5 میلیون پاسپورت ها برای ما رسیده. آقای پتمن، در زمان جمهوریت در حدود 1 هفته الا 2 هفته میتونست یک شخص پاسپورت را دریافت بکنه. دلیل چی است که حالا ماها و حتی به 1 سال هم انتظار میکشد تا پاسپورت را بگیرد؟ عالم اینمی پرسا که با حالت عادی و نرمال شده، در 1 هفته ما پاسپورت برش میتیم. ما 2 کتگوری پاسپورت برش میتیم. یک کتگوری که عاجل است، در او را در اولیتا گرفتیم. مریض است، تجار است، محصلین است، دریوره که در سرحدات عبور میکنه و ورزشکار است، ریس سفیده است که به حج عمره میره. به اینمی ما اولیت دادیم. به اینمی در ظرف 1 ساعت 2 ساعت ما پاسپورت توزیع میکنیم. و کسایی که عادی است فعلا در اینمی وضعیت ما در 1 هفته حتما پاسپورت برش میتیم. اگر در 1 هفته به سایتای ما مراجعه نکرد، فرمشان از سیستم حذف میشه، دیلیت میشه، پاک میشه. باز مجبور مکلف به ازی است که باز اثر ثبت نام کنه، در 1 هفته باز خود تای مراحل کنه. اگر تای مراحل نکرد، فرمش از سیستم اتومات ختم میشه. در اداره شما چی چالش های فراراه کارتان وجود داره آقای پتمن؟ پس وقتی مونگ طول ستونز تا رسیدگی کردی، دست چالش یا دست ستونز مونگ پمخ که نوینو چه زمونگ دیکارون خنده و گرزی.
روند توزیع پاسپورت چرا همیشه برای شهروندا یک حالت دشوار به خود گرفته و یک راه حل بنیادی آیا به خاطر از این مسئله در نظر دارین یا هم روی دست دارین؟ او پټول کې مونږ یو بنیادی حل را وبسلای دی. هیوادوال که څه هم پتیر کې او څه لستون سره مخ وو یو څه تکلیف سوی دی، ولی باوجود دې هم چې دوی غوښتنې ډېرې وي، دوی تکلیف سوی دی، مونږ دوی غوښتنې ته د بیلابیل لارې طریقه رسیدګي وکړه. یعنې مونږ په سپینه ریز خدمات پیل کړل، مونږ آنلاین سیستم خلاص کړ، ورته مونږ په ولایاتو کې ټول ولایاتو کې خدمات ورته پیل کړل، ولی مونږ په دې فکر کوو چې دا غوښتنې دغه زمونږ خدمات کفایت نه کوي، مونږ په هغې باندې بسنه ونه کړه، مونږ د خپل خدمات پراخ کړل. اوس مونږ په راتلونکي کې مونږ په نورو داسې پلانونو کار کوو چې مونږ یو څوک تر پاسپورټ رستړی نسی، تا پاسپورټ نه بیا تذکره الکترونیکی داشته باشه و نمو بایومتریک و نمو مشخصات برای ما کفایت میکنه، یک درخواست آنلاین میکنه، پستخانه خود انتخاب میکنه، تیپ و نمو درخواست و نمو پستخانه که انتخاب میکنه، پاسپورت تا خانه و پستخانه برسانیم. یعنی اینمی خدمات ما زیر کار است، زیر دست ما است که نمی سر ازیا ما کار کنیم و داینده به مردم خدمات ما که یک درخواست آنلاین میکنه تیب کنم و درخواست آنلاین به خانه برسانیم. بسیار زیاد تشکر. و اگر در قسمت سه دستاورد مهمتان تا سه سال گذشته بپردازیم، سه دستاورد مهمتان تا سه سال گذشته چی بوده؟ ده هوادوال غوختن تا پتوله که رسیدگی دغرا په کابل کې درې کاری څانګې پرانستل او ورپسې د فساد مخه نیول، دا زموږ لوی لاسته راوړنې دي. در قسمت فساد گفتین، ما شاهد بودیم که بازار سیا در ریاست پاسپورت جریان داشت و از طریق پول میتونستن از بازار سیا پاسپورت دریافت کنه، حالا به صفر رسیده این مورد؟ او بالکل پاسپورت ریاست که کوم جالکاری یا فساد چیزی یا شمیر جالکارانو دی باندې خوانه څخه یا شمیر دغه کار کوو، هغه تر تعقیب لاندې و، هغه نیول سوی دي. ما یو شمیر نمونې هم په موبایل کې راوړي، که چیرې بیا امکانات و موږ به تاسو سره هم شریک وو چې هغه ځینې هیوادوالو ته جعلي پاسپورټونه ورکړل سوي. دغه جعلي پاسپورټونه کله چې دوی سرحداتو ته ځي، کله چې دوی میدان هوایي ته ځي، دوی هلته هغه پاسپورټ چې کېږي زموږ سیستمونه وصل دي. د هغې سیستمونو د وصل په اساس د جعلي او اصلي پاسپورټ ډیټا مشخصیږي چې دا اصل دی که جعلي دی. د هغې څخه وروسته دوی ته معلومات کوي چې زه په جعلکارۍ په لار مې پاسپورټ اخیستی او دغه غیر قانوني لار وه، چې ډېر کسان په دې برخه کې یو شمېر کسان نیول شوي دي، او که څوک جعلکاري کوي، فساد کوي، هغه به تر تعقیب لاندې نیول کېږي. ولې دا جعلکاران په پټه سره په غیر قانوني ډول سره د هیوادوالو یو شمېر پیسې اخیستی نی، ولی په دوی باندې هغه څه ویشلې چې پاسپورټ ریاست سره ثبت نه لري، هغه جعلي دي، بې باوره دي. نو په اوس وخت کې دلته مونږ سیستم سازی کړی ده، یو څوک د آنلاین سیستم له لارې راځي، فورم یې په اول کې چکی، تر اخر مرحلې پورې هغه سیستم چکی، یعنی څوک نشي کوی چې خپل فورم جعلي سیستم ته ننه باسي. بله خبر دغه ده که یو څوک په سپینه عرایضو باندې هم راځي، مونږ د ثبت عرایضو سیستم منځته راوړی. کله چې یو عریضه احکام کېږي، یا په تیر کې به یو عریضه جعلي احکام به راتلل یا جعلي امضا راتلل، هغه و دغه تر اخر مرحله تیریدل، ځکه تشخیص به نه کېدو. اوس مونږ د دې دپاره د ثبت عرایضو سیستم منځته راوړی. کله چې یو عریضه احکام کېږي، عین مهال کې هغه سیستم ته ډیټا پیس ته رسیږي، هغه برکوډ اخلي، تر اخر مرحلې پورې هغه مخکې ځي. یعنې دا د جعلکارۍ د فساد مخه ده، په کلکه ورسره نیول سوي. نو په اوس وخت کې د پاسپورټ په برخه کې دا د جعلکارۍ د فساد موضوع صفر ته رسیدلی. روند توزیع حالا به گونه حضوری و آنلاین است یا هر دویش جریان دارد؟ مونږ تر ډیره آنلاین پروسې ته اولیت ورکړی، او حضوری بڼه باندې څوک راځي، هغه سپینګیری دي، معلولین دي، معیوبین دي، مریضان دي، تجاران دي، ورپسې ملي لوبغاړي دي، اقامه او ویزو لرونکي کسان دي. دا هغه کسان دي چې په سپینه عرایضو راځي، مونږ دوی ته اولیت ورکړی، پرته له نوبته، پرته له ډېر انتظار، دوی ته مونږ عاجل خدمات ترسره کوو، پاسپورټ ورکوو. و در قسمت آمار اگر بپردازیم، از توزیع پاسپورت نزد شما آمار وجود داره که ماهوار یا هفتوار و یا هم سالانه برای ما بگوین که چقدر پاسپورت توزیع میشه؟ او په اوس وخت کې خو مونږ تقریبا د 2000 په شاوخوا کې په ټول هیواد کې پاسپورټونه ویشو د ورځې، یعنی 2000 شخ پاسپورټ. او په تیر یو کال کې څه باندې، یعنی تقریبا 2 میلیونه، یعنی څه باندې 2 میلیونه، 3 لک په شاوخوا کې پاسپورټونه مونږ په هیوادوالو ویشلي. نو دا ډیر غټ امار دي، ډیر غټ خدمات دي، ولی مونږ په دې اکتفا نه کوو، مونږ به تر دې ډیر پاسپورټونه په هیوادوالو ویشو. یک موضوع دیگه که ذهن ما را درگیر کرده،
پاسپورت امارت اسلامی چرا با لوگوی جمهوریت توضیح میشه؟ او دغه پاسپورتونه چې دی موږ د رهبری هدایت ته کله چې رهبری په دې باندې تصمیم نیسي، کله چې دوی پریکړه کوي موږ باید دوی پریکړه تطبیقو. نو دا په ټوله کې عامه پوښتنه، دغه خاصه پوښتنه چې دا زموږ مشرانو ته متوجه کیږي، هغه به دوی تصمیم پی نیسي. کله چې دوی موږ ته کومه پریکړه راکړه موږ یې په تطبیق باندې مکلف یو. نو دې بدلیدل را بدلیدل یا نه بدلیدل یا تغییر کې راوستل دا د مشرانو او د هدایت په اساس باندې به موږ تصمیم بیا ورته نیسو کله چې دوی پریکړه کوي. بسیار زیاد تشکر. بعد از یک وقفه کوتاه دوباره به ادامه بحث میپردازیم. به ادامه بحث دوباره خوش آمدید. آقای پتمن، در قسمت چاپ این گذرنامه ها یا پاسپورت ها کدام کشورها با ما همکار هستند؟ او په دې برخه کې موږ د تیر قرارداد په اساس باندې چې په تیر کې شوی و د هغې د تعقیب په اساس باندې موږ د پخوانۍ کمپنۍ سره چې قرارداد لرو، لیتوانیا هیواد دلته کمپنۍ شاوخوا ده، په هغې موږ ته پاسپورټونه چاپوي، کار پرې کوي او موږ ته یې راکوي. نو په دې برخه کې موږ کافي اندازه پاسپورټ لرو، موږ د دې د کمښت یا له ستونزې سره نه یو مخ، او که چیرې اړتیا لیدل کېږي موږ ته وخت په وخت سره خپل پاسپورټونه راکول کېږي او موږ یې په هیوادوالو ویشو. در قسمت کیفیت این کاغذهایی که چاپ میشه در گذرنامه ها نسبت به جمهوریت حالا بهتر شده یا چطور؟ دغه کیفیت چې دی په ټوله کې صحیح دی. یو شمیر هغه پاڼې چې دي هغې کې لږ ډبلوالی یا په زحمت کې لږ ډبلوالی راغلی، نور ټول هغه پاسپورټ دی، هیڅ داسې کوم بدلون نه دی کې راغلی. پاسپورټ د افغانستان پاسپورټ نړیوال ټول معیارونه ټول سټنډرډ سره برابر دی، یعنی هیڅ داسې نیمګړتیا نشته کې چې هغه د نړیوالو د معیارونو سره برابر نه وي یا د هغې څخه کم وي. لومړی مقدمه کې تاسو ویلی چې د افغانستان پاسپورټ بی ارزښته پاسپورټ دی یا کم ارزښته پاسپورټ دی. پاسپورټ ته به زه او ته ارزښت ورکوو، موږ تاسو هیوادوال به هغې ته په ارزښت باندې قیل کېږو. باید موږ تاسو خپل هویت ته، خپل طبیعت ته، که هغه په نړۍ کې وي که په داخل کې وي، هغې سمه ساتنه وکړو. یو شمیر هیوادوال چې کله د پاسپورټ برخه کې خارجي سفرونه کوي، دوی هلته غیر قانوني کړنې کوي. هغه غیر قانوني کړنې دې لامل کېږي چې د افغانستان پاسپورټ ته صدمه رسول کېږي. بل یو شمیر موضوعات سیاسي موضوعات اقتصادي موضوعات چې دا هم دې لامل شوي دي چې د پاسپورټ هغه درجه مندۍ کې ټیټوالی راوستی. نور د پاسپورټ د افغانستان پاسپورټ هغه ټول سټنډرډ، هغه ټول نړیوال نورمونه چې باید هغې سره برابر وي، هغه یې پوره کړي دي. په هغې کې هیڅ داسې نیمګړتیا نه لیدل کېږي او نه پاکستان. بسیاری از شهروندا این انتقاد را داشتن که کیفیت ورق نسبت به جمهوریت حالا خرابتر شده. این موضوع چطور است؟ نه، هیچ ډول بدلون نه دی که راغلی. ما مخکې مو ویلی چې هغه پخوانی سیستم په پخوانی شکل په پخوانی رنګ په پخوانی شکل باندې توضیح کېږي. ان که چیرې په دې کې تغییر راځي، هغه زموږ سرحدات نه مني، هغه زموږ میدان هوایي نه اخلي. چې کله په رنګ کې تغییر راځي، هغه پاسپورټ موږ هلته کنټرول، کیفیت یو ځان ته بخش دی. کله چې یو پاسپورټ د پرنټ څخه ووځي، دا کنټرول کیفیت ته ځي. کنټرول کیفیت هغه د ماشین څخه تیروي. که چیرې هغه پاسپورټ کیفیت دې درلودو چې دا باید یو څوک سفر پی وکړي، هغه پاس کوي. که چیرې کیفیت ونه لري، هغه بیرته موږ ته وارنینګ راکوي چې دغه پاسپورټ هغه اصول نه دي برابر یا هغه نیمګړتیا کې دا دغه اسره بیرته پرنټ ته واچوي. یعنی موږ کله چې پاسپورټ پرنټېږي، دا د کنټرول کیفیت د شعبې څخه پاس کیږي، بیا موږ په هیوادوالو توضیح کوو. آیا در اداره شما کدام کمیته وجود داره که نظارت شوه از این موارد و اگر کسی شکایت کنه به شکایتش رسیدگی شوه؟ او بالکل، موږ په دې برخه کې یو ځانګړې شمیره هم لرو. یو شمیر هیوادوال که یو ستونزې لري، دوی ته پاسپورټ په وخت نه رسول کېږي یا هم نور هغه تخنیکي ستونزې چې دوی ورسره مخ کېږي، زموږ په ریاست کې یو د معلوماتو څانګه ده. کله چې یو څوک ستونزې ورسره مخ کېږي، زموږ معلومات شعبې ته راجع کوي. او کله چې یو څوک زموږ سره د آنلاین سیستم له لارې اړیکه نیسي، هغه په تلیفون زموږ سره اړیکه نیسي، موږ د دوی ستونزه د تلیفون له لارې نوټ کوو، د اړوند مرجع سره شریکوو، بیرته موږ ته ځواب ورکوو.
و در قسمت ارزشیابی پاسپورت شما گفتین که پاسپورت افغانستان حالا یک قسمتش برمیگرده به خود شهروندا که به پاسپورت باید ارزش بدن. حالا مگر اگر از دید حکومت داری ببینیم اداره شما باید کدام گام ها را بر بداره تا ای که پاسپورت ارزش واقعی خود را به دست بیاره و در صدر قرار بگیره؟ بالکل مونږ په دې وروستیو کې په یو نوي پلان باندې کار کړی تر څو مونږ د مطبوعاتو له لارې د رسنیو له لارې په ښارونو کې د بلبرډونو له لارې یو شمېر لوحې یو شمېر پیغامونه خلکو ته تر څو په کار واچوو تر څو دوی عام ملت یا عام ذهن په دې باندې قانع شي چې پاسپورټ په ټوله کې یو ارزښتمن سند دی او دې څخه باید سمه ساتنه وکړو. نو مونږ کاري پلان تر کار لاندې لرو او په ټولنیزو پاڼو کې وخت په وخت د دې د ارزښت په اړه هم خبرې کوو تاسو یې طریقې خبرې کوو تر څو دوی په دې پوه شي دا یو ارزښتمن سند دی او دې په توسط زه کوشم خارجي سفرونه وکړم. با جهان باید چی شوه که اونا برای وقت گزارش های را منتشر میکنن که پاسپورت افغانستان بی‌ارزش ترین پاسپورت است، حالا با اونا باید با زبان کله چې مونږ د خپل پاسپورت څخه سم استفاده په نړۍ کې وکړو هغه خپل دنیا ته معلومات کیږي چې افغانان چې دي د اصل تجمن دي او د سند څخه غیر قانوني استفاده نه کوي یا غیر اصولي استفاده نه کوي نو بیا دنیا په دې پوهېږي چې دغه پاسپورت درجه مندي مخکې لاړ سي. بل یو شمېر سیاسي او اقتصادي وضعیت چې په هېواد کې دی دا هم یو څه تاثیر کوی شي چې دغه د پاسپورټ په درجه بندۍ باندې یو څه تاثیرات وکړي. نو په ټوله کې مونږ دې ته ژمن یو چې مونږ به خپل خدمات خپل پاسپورټ هیوادوال ته په سم ډول او هیوادوال به د خپل پاسپورټ څخه صحیح استفاده کوي. آقای پتمن، آیا عدم به رسمیت شناسی حکومت امارت اسلامی هم میتونه تاثیر بگذاره روی از ارزش پاسپورت؟ او طبعا تاثیرات کوي کله چې افغانستان حکومت یا افغانستان اسلامي امارت حکومت دا په رسمیت پیژندل کیږي نو طبعا زموږ په ټولو چارو باندې اغیزې کوي. تاسو وینئ زموږ په یو شمېر هیوادو کې زموږ کونسلۍ زموږ سفارتونه خلاص دي چې هغه سره زموږ ښې اړیکې لرو هغه ښې اړیکې دې لامل سوي چې زموږ ټول خدمات هلته ښه ترسره کیږي. مثلا یک مورد پیش میاد که اسم یک کسی در پاسپورت اشتباه میشه از سوی ماموران پاسپورت، حالا وقت دوباره میخواد بگیره باید پول بپردازه و چرا باید چنین شود؟ هغه کسان چې دوی آنلاین نوملیکنه کوي مونږ دوی ته وایو چې تاسو خپل اپلای یا خپله نوملیکنه صحیح او دقیقه وکړئ، ولې باوجود د دې هم دوی یو شمېر اشتباهات کړي وي. کله چې زموږ هغه کارمندان د دوی فورم ته په کتو سره اجراات کوي مخکې ځي اشتباهات منځته راځي، نو دوی په دې مکلف دي چې کله یې پاسپورټ پرنټ کیږي بیا مکلف کیږي پاسپورټ ریاست ته ارزش کیږي. مونږ د دوی غوښتنه د هغه کوم معلومات څنګه چې د هغې څخه مونږ د ټول ډیټایل راوباسو، یعنې چې د غلطي په کوم ځای کې ده چا غلطي کړې ده. کله که چېرې زموږ کارمند غلطي کړې مونږ خپل کارمند په دې مکلف کړی دی، یعنې مونږ څو کمیټې ورته جوړې کړې چند کمیټا د بخش مور جوړ کړم کیه اسناد انجه انټري شوه ځینځه باز شوبې کنټرول میرا کې اونجه باز نمي مشخصات بررسی میشه از کنټرول باز به شوبې تصویب میرا کې اونجه یا کمیسون سو سرشباس میکنه از اونجه باز و شوبې چاپ میرا کې اونجه باز هم یک تیم است که زیر نظر ازو تیر میشه باز به چاپ میره. باز از این که غلطی اشتباهات رو شد باز به ریاست پاسپورت می مراجعه میکنه، باز ما مشخصات شان میبینیم اگه اشتباه از ما بود ما باز پاسپورت دیگه برش میته، اگه اشتباه از مردم بود باز مردم مکلف است که اونمو بای پاسپورت که است اونمو پیسه باز تحویل کنه تیپ کنه مو بای باز باز ریاست پاسپورت. یعنی اگر کارمند اشتباه از کارمند بوده باشه او را شما جبران میکنید؟ اگه از کارمند اشتباه باشه باز به ریاست پاسپورت میه، ما خاص محصول کتابچاس پیشان میگیریم، محصول عمومی پاسپورت نمیگیریم. بسیار از هموطنان ما به روند خانه‌پوری آنلاین دسترسی کامل ندارن یا هم مشکلات که هست اینا نمیتونن خانه پوری کنن، آیا مکانیزم وجود داره که مثل قبل هم حضوری آغاز خانه پوری شوه و هم به طور آنلاین؟ یو مکانیزم یو پلان یو پروسیجر مونږ تر کار لاندې نیولای چې مونږ د آنلاین پروسه مونږ څنګه هیوادوال په اسانۍ سره نوملیکنه وکړي، یو بې سواده سړی څنګه نوملیکنه وکړي، یو د لرې اطرافو څخه چې هلته انټرنیټ کار نه کوي هلته یو څوک کمپیوټر ته لاسرسی ونه لري څنګه کار وکړي. مونږ یو پلان تر کار لاندې لرو، کله چې هغه پلان نهایي شي مونږ به د مطبوعاتو له لارې رسمن اعلانوو.
و این پلان چه زمان نهایی میشه؟ سه ماه بعد، شش ماه بعد یا هم یک سال؟ مون کوشش دغه د چ مون پراتلون کی نزدی راتلون کی یو میاش دو میاش درې نه هیتن درې میاش تو شاخه کی کچیر دغه پلان نه هی کی مون دغه برخه تطبیق ته رسیدو مون به دغه پلان رسمن اعلان او کچیر نه رسیدو دغه پروسه د کیږي ورس دربلې مون به تصمیم نسو چې یو څوک خپل فرم هم په حضوري ډول سره ډکی هم په انلاین ډول سره ډکی هغه به ورستی بعدی تصمیم می در ریاست های پاسپورت و هم در نمایندگی های ولایت ها همشان کارمندا که حضور دارن تخصصی هستن؟ او بالکل پټول کې زمونږ کارکون کې مسلکی دي تخصصی دي او ډېرې کارکون کې چې د کمپیوټر ساينس لپاره ځخ فارغ دي هغه دي او یو شمیر کسان چې مونږ نوې استخدام کړي د اعلان لارې آزاد رقابت لارې راغلي دي هغه ته مونږ بار بار روزنیز برنامه یا ټریننګونه په لار چولی تر څو مونږ په اړوند برخه کې هغه ټرین کو عملی کار ته مو دوی کینولې دي یو چا سره بکپ کینولې په څنګه کینولې تر څو دوی ټرین شي دغه څخه وروسته مونږ بیا اړوند بخش ته لګل تل کار کوي په ټوله کې زمون کارکون کې هم په ولایت کې هم په مرکزو کې مسلکی دي او در قسمت کارمندای پیشین جمهوریت حالا حضور دارن در ریاست شما هستن؟ او بالکل ټول اکثریت هغه دي هیڅ څوک مونږ د ریاست څخه نه دی وباسلی نه میسته کړی دي ټول زمونږ سره کار کوي مونږ ټول د وطن خلک یو ټول یو ورونه یو ټول یو بدن یو هغه که په داخل د ریاست کې که بیرون د ریاست څخه یو یو ځای ګډ ټیم دی ګډ کار کوو ټول د تجمن چې مونږ هیوادوال ته خدمات ترسره کو او خدمات مو ښه وي اسانه وي پرته له ستونزې وي هغه په ټوله کې زمونږ که پخواني کارمندان دي که اوسني کارمندان مونږ سره یو ځای کار کوي او کوو یې د یو ګډ ټیم په اساس کار کوو آقای پتمن با توجه به سهولت ها و خدمات که شما ارائه کردین و گفتین حالا اگر یک فرد امروز اقدام کنه چه زمان میتونه پاسپورت دریافت کنه؟ چقدر وقت میگیره؟ ما خو امروز سایت سیزون مرکز کابل ما باز کردیم که امروز یک نفر ثبت نام کنه و نمو ساعت که دای ثبت نام میکنه و نمو ثانیه و نمو ساعت و روز شانه مشخص میشه ساعت شانه مشخص میشه و نمو ساعت و نمو روز که برش مشخص شده ده و نمو جریان یک هفته یعنی ده یک هفته که امروز ثبت نام میکنی ده یک هفته باید پاسپورت بگیری اگر نگرفتی فرمت از سیستم اوتومات پاک میشه باز مکلف هستی که سر ثبت نام کنی یعنی ده یک هفته ما حتما پاسپورت برش میده درست و اگر از کسی که تاریخش گذشته باشه راه بدیل وجود داره؟ کچیری په تیر کې چې دوی یو کال شاخو انتظار کړی و اگر دا گذشته کې یک سال انتظار کده باشه اپلای کده باشه با سیستم مرکزی ما یا با ولایتی ما ثبت نام کده باشه تاریخ شان گذشته باشه شش ماه ما دیگه وخت برش دادیم که شما میتونین که دا شش ماه تای مراحل کنید برای سطح پاسپورت با ولایتای ما بین کارای شما تمام میشه و اینمی سیزون که در مرکز کابل باز کردیم اینمی یک هفته وقت داره اگر در یک هفته نامدین باز مکلف هستین که اثر ثبت نام کنید در مورد این سیزون مشخص میخوایم بپردازم این سه نمایندگی که در پایتخت فعال شده جزئیات بیشتر بر ما بتین تا ما بیشتر بدانیم در این مورد او په مرکز کابل که مونږ درې کاری سانګ خلاصی کړي د مرکز کابل سه بخش کاری ما باز کردیم که یک بخش ما د درلمان است پهلوی پارلمان و یک بخش ما د کلای زمان خان د بلاکای شدف زفر است و یک بخش ما د تنگی ترخیل یا د کسباس که وقت اونجا اینمی تعمیر از وزارت عدلیه و ریاست حقوق امونجا بود اینمی تعمیر است و در اینمی سه بخش ما روزانه 2000 نفر از طریق سیستم آنلاین پروسیس میکنیم و سیستم پروسه آنلاین ما مثال روز سه شنبه یا چهار شنبه باز میشه ما رسما اعلان میکنیم که سیزون ثبت نام سیزون یا سه بخش یا سه مراکز ریاست پاسپورت در کابل آلی باز است شما میتونید که ثبت نام کنید یک نفر میه ثبت نام میکنه آنلاین و نمو دقیقه و نمو ساعت تاریخش مشخص میشه که اینا برای ما تاریخ و روز مشخص کنه ثبت نام کردیم در اینمی روز شنبه یک شنبه نوبت ما است در اینمی هفته مکلف است که در اینمی سایت مراجعه کنه پیش از اینکه به سایت های ما مراجعه کنه به بخش و زونای ما مراجعه کنه مجبور مکلف است که پیسې د افغانستان بانک د بخشای شهری ما تحویل کنه و بعد از این به بخشای و مراکز ما مراجعه کنه بیان و تذکره تابعیت
اگر پاسپورت کنه داشته باشه و نمو هم راشن باشه با سیزون همراه فرم خود به مجرات برش میکنیم. و این 2000 نفر که گفتین در هر سه نمایندگی 2000 نفر پذیرفته میشه یا در هر نمایندگی 2000 نفر؟ در هر نمایندگی 2000 نفر ما میگیریم و در هر نمایندگی 2000 نفر پروسس میشه، اسنادشان کل امینجا برش خلاص میشه، هم بیف میشه، هم بایومتریک میشه، هم فرم شناختن میشه و هم امینجا دیتا میشه، انتری میشه. شما حتما ارزیابی هایی داشتین. چند درصد از مردم از روند توزیع پاسپورت رضایت دارن؟ او په دې وروستیو کې شاید تاسو هم ځینې ملګري تللي وي، یو شمېر گزارشونه یې ساحو څخه اخیستي وي. موږ خپل هم چې یو شمېر خپل صفحات تعقیبوو، دغه راز خپل مطبوعاتي اړخ تعقیبوو، یو شمېر د هیوادوالو اړیکې ځوابوو. خلک ډېر خوشحاله دي، د خلکو د تود هرکلي سره دغه درې څانګې مخ شوي دي. موږ نن هم د یو شمېر څانګو څخه لیدنه وکړه چې هلته هیوادوال راغلي وو، دوی زموږ سره خپل نظریات شریک کړل. د یوې اونۍ په شاخوا کې دوی ټول کار خلاص شوی وو، نو دا د هیوادوال لپاره د خوشحالۍ سبب ګرځېدلی او موږ په دې مکلف وو. موږ همدغه غوښتل زموږ هیوادوال خوشحاله وي زموږ څخه، زموږ له خدمات څخه، چې عملا دا خدمات دغه ترسره کړي او موږ خلک وینو چې خوشحاله دي. بسیار زیاد تشکر. بعد از یک رفت و برگشت کوتاه دوباره به ادامه بحث میپردازیم. به ادامه بحث دوباره خوش آمدید. آقای پتمن، سه چالش جدی که فراراه کارتان وجود داره کدام ها است؟ پس وقت که دست کم چالش کم ستونزه نشته، موږ ټولو ستونزو ته رسیدګي کړی. یو شمېر ستونزې به وي، وړې وړې ستونزې، هغه زموږ په ځینو سایټو کې کیدای شي هغه چوکۍ یا سی نه وي پوره ټول هیوادوالو ته رسېدلي، یا هغلته زموږ د افغانستان بانک څانګې نه دي پرانیستل شوي، هغې سره موږ په سیستم باندې کار لګیا کړی چې زموږ په دې دریو کاري څانګو کې زموږ د افغانستان بانک ښاري څانګې هم هلته پرانیزي. نو داسې خاص کومې ستونزې نه دي پاتې شوي چې هغه زموږ د کار یا د هیوادوالو ستونزې وګرځي یا د کار خنډ وګرځي. نو په ټوله کې هغه ستونزې ته موږ په ټوله کې رسیدګي کړي. بله، ما در مورد پایتخت و اداره ریاست پاسپورت در پایتخت صحبت کردیم. روند فعالیت اداره شما در ولایات چطور است؟ چه چالش های اونجا وجود داره؟ په ولایاتو که هم موږ په ټوله کې خدمات خدي، په ټوله کې موږ رسیدګي کړي. یو شمېر هغه ولایتونه چې هلته د زون مراکز دي، یا هلته غټ ولایتونه دي، هلته نفوس ډېر دی، موږ هلته خپل ظرفیت اضافه کړی دی، موږ هلته خپل کارکوونکي اضافه کړي دي. هلته موږ د هیوادوال غوښتنو ته زر رسیدګي کوو، یعنې په شپږو زونو کې زموږ کاري ظرفیت اضافه شوی دی چې په هغې کې بلخ دی، ورپسې دغه راز هرات دی، ننګرهار دی، پکتیا ده، ورپسې کندهار دی، دغه څو ولایاتو کې زموږ کاري ظرفیت اضافه شوی. او په ټوله کې په نورو ولایاتو کې زموږ په 15 ولایاتو کې زموږ پروسه عادي نورمال حالت ته رسیدلې ده، یعنې هلته غوښتنې ډېرې کمې دي. زموږ هغه کاري سایټ 24 ساعته خلاص دی، که یو څوک نن نوملیکنه کوي په ظرف د 24 ساعتو کې، یو ورځ دوه ورځو کې دوی ته نوبت ورسول کېږي. نو په ولایاتو کې هغه ستونزې چې په تېر کې پراته وي هغه هم حل کړي، دوی ته مو ټول اکمالات کړي، د دوی چوکۍ، د دوی میزونه، د دوی کاغذ، د دوی بیف او بایومیټریک، هغه څه چې اړتیا لیدل کېده هغوی ټول ته مرسته کړي. در مورد بلخ شما صحبت کردین. گزارش هایی داریم که در بلخ مردم از روند توزیع پاسپورت شکایت دارند که به کندی پیش میره. اگر یک کس بخواهد که شکایت بکنه، آیا در کابل هم اگر شکایت کنه اونجا برش رسیدگی میشه؟ او بلکل. و روند توزیع در بلخ چطور است؟ او په بلخ کې ما مخکې وویل چې موږ په دغه زونو مراکزو کې موږ خپل ظرفیت اضافه کړی. په بلخ کې هم زمون کاری ظرفیت ډیر دی، زمون کاری ټیم زیات شوی دی، هلته هغه کومې ودانۍ چې دي هغه مو ورته برابر کړي، منظمې دي. دا چې د هیوادوالو غوښتنه هلته ډیره ده، موږ د هغې غوښتنې ته په کتو خپل ظرفیت ورته لوړ کړی. او که چېرې بیا هم یو شمېر هیوادوال ستونزه لري، زموږ د معلوماتي شمېره، زموږ د اړیکې شمېره اوس هم زه ستاسو سره اعلانوم. موږ د خپلو صفحاتو لارې هم اعلان کړي ده چې هغې لارې موږ سره اړیکه نیول شي. 0 شل 2015 1516 زموږ د اړیکې شمېره ده، په دې شمېره زموږ سره اړیکه نیول شي. موږ د دې ستونزې ته عملا په ظرف د 2 ساعتو 3 ساعتو کې رسیدګي کوو.
درست. تعدادی از هموطنان ما که در کشورهای منطقه‌ای یا هم کشورهای اروپایی هستند، اگر اونا بخواین پاسپورت خود را تمدید بکنن، چه سهولت‌های بر اونا وجود دارد؟ بالکل، کچیر هغه هیوادوال افغانستان ته راځي، دوی سر خارجي اسناد اوسي، دوی د غیزه طبیعت لري یا مغلطه ژوند کوي، ول هیواد ته راځي پاسپورت تمدیدوي یا پاسپورت نوی کوي، موږ دوی ته پرته له نوبته، پرته له انتظاره، پرته د آنلاین فرما په سپینه رئیزو باندې عجل اجرات کو. درست. بخصوص کسایی که مثلا بنابر مشکلات مهاجرت کردن به ایران و پاکستان، آیا در ایران و پاکستان هم اجرات میشه؟ او بالکل، زمونږ کنسلی خدمات هلته د پاسپورټونو د ویش مدیریت هم په غاړه لري، په پاکستان او ایران کې هلته هم زمونږ خدمات روان دي، په دوی باندې پاسپورټونه ویش. معمولا خدمات شما در کشورهای ایران و پاکستان فقط به گونه ای است که تاپه میشه یا گودام خدمات دیگه هم دارین؟ نه، په پاکستان و ایران که معمولا زمون خدمات پاسپورت، نوی پاسپورت ورکول کیږي، او یو شمیر هیوادوال چې د پاسپورت تمدیدی غوښتنه کوي هغه یو ورک سټیکر تمدید ورته ورکول کیږي تر څو زمون تر هیواد راسي. دلته بیا که چیر دوی د پاسپورت غوښتنه کوي، موږ بیا دوی ته بل پاسپورت ورکوو. و امیر روان را که شما گفتین از چه زمان شروع شده؟ در گذشته چنین چیزی فکر کنم نبود. تمدید سټیکر وختم بود عالم اس، و ای سټیکر از خطیر ضرورت برش تمدید میشه که یک ورک برش مشخصات شان میرسه تا که دا وقت ضرورت سرش سفر کنه و دا یوا دا کشور خود باز تقاضای پاسپورت کنه و دیگه پاسپورت بگیره. آقای پتمن، برای کاهش ازدهام چه برنامه های موثر روی دست دارین؟ دهوادوال ازدهام تر دیره نور پخلاسی دو دی. مونږ ته چې کوم معلومات کېږي، زمونږ کوم سرویګانې مونږ د خلکو نظریات چې اخیستي، دا تر ډېره د هیوادوالو ازدهام غوښتنې ته مونږ رسیدګي کړي. مونږ دغه مراکز د دې ظرفیت لري چې د هیوادوالو هغه ازدهام مدیریت کړي او هیوادوالو ته پاسپورټ ورکړي. دغه راز په ریاست کې مو هم هغه ډېر انتظار د هیوادوالو هغه مو ختم کړی دی. مونږ د ظرف د یو اونۍ کې مونږ خلکو ته پاسپورټ ورکوو، نو په یو اونۍ په یو هفته کې د هیوادوالو غوښتنې ته رسیدګي کېږي عملا. نو دا د دې لامل کېږي چې د هیوادوالو هغه زیات ازدهام، زیاته ګڼه ګوڼه د منځه لاړ سي. کله چې پاسپورټ سیستم بندیږي، ازدهام زیاتېږي، ګڼه ګوڼه زیاتېږي، نو بیا په هغې صورت کې مونږ دغه ستونزې ته بیا ګرځو. نو زموږ ستونزې ټولې خلاصې شوې دي، زموږ خدمات ټول ښه دي، نو د هیوادوال هغه ګڼه ګوڼه هم ورسره کمې شوې ده. آقای پتمن، در قسمت آگاهی دهی به مردم چه گام های موثر برداشته شده؟ مثلا موارد ما داریم که هموطنان ما در یک منطقه بسیار دوردست زندگی میکنن که شاید اونجا نه به اینترنت دسترسی داشته باشن، حتی نه به تلویزیون و این موارد. بر اونا از چه طریق آگاهی دهی صورت میگیره؟ ما مخکې مو ویلې چې مونږ خپل ټولنیز پاڼې طریقه هم یو شمیر معلوماتي ویډیوګانې، یو شمیر ګرافیک ډیزاینونه دا هم په کار اچولي. دغه راز مو په ولایتي مدیریتو کې هم دغه د عامه هیوادوالو لپاره یو شمیر بنرونه هم نصب کړي تر څو په هغې باندې دوی پوه شي. ولې یو شمیر هیوادوال چې انټرنیټ ته، یو شمیر هیوادوال چې تلویزیون ته لاسرسی نه لري، نو هغې دپاره مونږ اوس د نوي پلان په اساس باندې چې مونږ به په ښارونو کې، په منطقو کې یو شمیر بوډونه، یو شمیر لوحې، یو شمیر اشارې د پاسپورټ اړوند لګوو. دغه راز د رسنیو له لارې هم، د تلویزیون له لارې هم، د راډیو له لارې په مرکز او ولایاتو کې مونږ یو شمیر معلوماتي ویډیوګانې د عامه پوهاوي لپاره خلکو ته نشروو تر څو په ټوله کې دوی پوه شي او د دې معلومات څخه برخمن شي، او د پاسپورټ برخه کې په ټوله کې هغه معلومات چې لازم دي هغه لزان سره واخلي. در گذشته چقدر آگاهی دهی صورت گرفته بوده؟ بر شما یا قناعت بخش بوده؟ په تیر که خو دغه سی او څه نه وو، حتی دغه د پاسپورټ د مطبوعاتو بخش په تیر کې نه وو. دغه دوه کاله درې کاله کېږي چې نوی خلاص شوی. په دې کې مونږ هغه معلوماتي ویب سایټونه هم، فیسبوک پاڼه هم، ټویټر پاڼه هم، یوټیوب پاڼه دا جوړې سوې. په دې کې عملا هره ورځ نوي اپډیټ معلومات نشرېږي. دغه راز مونږ د یو شمېر رسنیو ته ځوابګویو چې هره ورځ مونږ یو رسنۍ، دوه رسنیو ته خپله معلومات ورکوو. د رسنیو له لارې مونږ هیوادوال ته معلومات ورکوو، هیوادوال معلومات ترلاسه کوي، په اسانۍ سره دوی معلومات ته لاسرسی لري. که چیرې بیا هم دوی دې ته لاسرسی نه لري، مونږ په نوي پلان باندې کار کوو تر څو د مطبوعاتو له لارې، د راډیوګانو له لارې، د تلویزیون له لارې، د ټولنیزو پاڼو له لارې مونږ دوی ته خپل معلومات ورسوو.
آقای پتمن باورهای وجود داره که گرفتن گذرنامه با گذشتن از هفت خان رستم میمانه. شما از چه اینه که به این موضوع نگاه میکنید؟ او دا پتیر کی دغه سیو فکر خلق سره وو یو شمیر خلق سره وو اوس تاسو د معلومات یا اوس تاسو د سیو سروي وکي تاسو رسنی لاړ سي خلق نظریات واخلي لاړ سي تاسو یو نظر سنجي وکي چې د پاسپورت د اخیستلو پروسه په اوس وخت کې شي نه د پخوا په پرتله اوس څومره اسانه شوي ده. په یو هفته کې په یو ورځ کې په دوه ورځ کې یو څوک پاسپورټ اخلي دا د دې معنی ورکوي چې موږ خدمات ته ژمن یو. دا د دې معنی ورکوي چې موږ هغه تېرې ستونزې ټولې حل کړې دي. موږ په مخ کې داسې کوم چالش داسې کومه ستونزه نه لرو چې خلک دې ووایي چې د پاسپورټ د ویش بهیر د دومره وځنډېږي چې حتی زه په دې باندې باوري شم چې ماته پاسپورټ نه راکول کېږي یا زه په دې باوري شم ستا خبره چې دا د رستم د و دروازو یا د و لارو طریقو د طریقه تیر سم ماته پاسپورټ راکړي. یعنی په اوس وخت کې دا خبره کاملا موږ یوې خواته کړې ده یا یوې خواته ږدو یا یو خواته ترې تېرېږو. تاسو لاړ سئ د هیوادوال نه دغه یو نظر سنجي واخلی چې پاسپورټ خدمات په وروستیو کې کوم حالت ته رسېدلي، ولې اسانه شوي، کومې لارې طریقې شوي دي چې دا خدمات اسانه شوي. موږ دې ته ژمن یو په ټوله کې په دې کار کړی دی چې موږ هیوادوال ونه وایي چې زما پاسپورټ د یوې اونۍ څخه زیات وخت پې واوښتو. زه نشم کوی چې د یوې اونۍ په جریان کې پاسپورټ ترلاسه نه کړم. زه نشم کوی چې زه پرته له مرکزه په ولایت کې پاسپورټ وانخلم، هغه په ولایت کې پاسپورټ اخلي، هلته مرکز کې پاسپورټ اخلي، اته په نږدې ساحه کې پاسپورټ اخلي، اته پاسپورټ تر کوره ورسول کېږي. د کاغذي تذکرو ته هېڅ څانګه هم راوړي، د افغانستان بانک د خارج څانګه هم ریاست داخل ته راوړي. یعنې موږ په ټوله کې دې ته ژمن یو چې زموږ خدمات صحیح شوي دي، سم شوي دي، هیوادوال ته اسانۍ راغلي، پاسپورټ په اسانۍ سره ترلاسه کوی سي. تاسو بیا هم دا اختیار لرئ چې تاسو د هیوادوالو نظریات هم په یو شمېر مواردو کې واخلئ. یک سوال دیگه در ذهن ما است، با تذکره کاغذی پاسپورت میتونه بگیره هموطنای ما؟ او بالکل، موږ په کاغذی تذکره هم اجرات ورته کوو، پاسپورت ورکوو. ولی مکلف په دې دی چې کاغذی تذکره باید د ثبت احوال نفوس له ادارې څخه تایید وسی. دی مکلف دی چې په ولایاتو کې د اړوند ثبت احوال نفوس ادارې څخه ځان خپله تذکره تایید کړي، او په مرکز کې زموږ د سرای شمالي د کاغذي تذکرو تایید څانګې څخه هلته خپله تذکره تایید کړي. که چیرې زموږ مرکزي ریاست ته راځي، موږ د یوه د کاغذي تذکرو د تایید څانګه هم ریاست ته راوړي، هلته هم د تذکرې تاییدېږي. د هغې څخه وروسته هم په کاغذي تذکره هم په الکترونیکي تذکره موږ پاسپورټ ورکوو. او دغه راز موږ د SIA ملي ادارې سره یو تفاهمنامه هم امضا کړې چې موږ د الکترونیکي تذکرو سیستم د پاسپورټ له سیستم سره وصل کړو، تر څو خدمات اسانه شي او د غلطو اشتباهاتو مخه ورسره ونیول شي او هیوادوال په اسانۍ سره پاسپورټ ترلاسه کړي. آقای پتمن، در بازار سیاه هم قبلا هم شما تذکر دادین، ولی میخوایم باز هم برای مردم این مورد واضح شود. در بازار سیاه اگر یک کس میخواست پاسپورت بگیره، در حدود $2000 میتونست پاسپورت را در کمترین وقت بگیره. برای از بین بردن این چالش، این معضل، شما چه کارهایی کردین؟ ما مخکې مو ویلې چې یو شمېر کسانو چې په تور بازار کې په پټه سره په غیر قانوني ډول سره په هیوادوالو باندې داسې یو څه ویشل چې هغه د پاسپورټ ریاست سره ثبت نه درلودو، یا داسې یو څه یې ورکول چې هغه جعلي وو. زموږ په سرحداتو کې نیول شوي، زموږ په میدانوایي کې نیول شوي، زموږ په ریاست کې ډېرې داسې نمونې شته دي چې موږ تاسو سره شریکې کړو. یعنې هغه کسان چې زیاتو پیسو په مقابل کې به یې پاسپورټ اخیستو، هغه به یې پاسپورټ ریاست سره ثبت نه درلودو، په پټه سره په غیر قانوني ډول سره به یې ویشل کېدل. چې په دې برخه کې موږ بار بار هیوادوالو ته ویلي چې تاسو خپل حق د پیسو له لارې مه ترلاسه کوئ. یو خو ګناه، یو په دې ګناه کې تاسو هم دخل کیږئ، بل د غیر قانوني کړنې دي، تاسو نیول کیږئ، تاسو په سزا رسول کیږئ. دغه راز تاسو د سفر موخې له ځنډ سره مخ کیږي. یو څوک د تصمیم نیسي چې بهرني هیواد ته لاړ شي، کله چې دی جالی پاسپورټ ترلاسه کوي، هغه کله چې میدان هوایي ته ځي یا سرحداتو ته ځي، هغه جالی پاسپورټ وي، دغه ټیکټ وي، د سفر موخه ټوله پلان تغییرېږي، بدلېږي، خرابېږي. یو خو دا غیر قانوني کړنې دي، دغه څخه د هیوادوال لاس په سر شي نه دي کوي. او بل پاسپورټ قانوني طی مراحل دي وکي، طی مراحل اسانه شوي دي. موږ په ظرف د یو هفته کې یو چاته پاسپورټ ورکوو، ولې یو څوک په دې مجبور شي یو چاته پیسې ورکړي، زیاتې پیسې ورکړي. یعنې هیوادوال څخه هم غوښتنه دغه ده چې د اصولي لارو څخه راشي، د پاسپورټ ریاست تاسو ته ژمن دی، تاسو ته پاسپورټ درکوي، هم په ولایاتو کې هم په کابل کې.
به عنوان آخرین پرسش میخوایم بپرسم آقای پتمن، آیا برنامه برای شکل جدید پاسپورت که توزیع شوه با لوگوی امارت اسلامی وجود داره؟ پوست وقت که نه با هیچ دست نسته، هیچ دست تصمیم مونږ نه دی نیول سوی. کله چې د افغانستان د اسلامي امارت قدرمن مشران په دې برخه کې پریکړه کوي، هغه پریکړه به ټول ملت ته اعلانیږي، د هغې څخه وروسته بیا تغییر کې راځي. په اوس وخت کې هیڅ ډول داسې کوم تصمیم مونږ نه دی نیولی. مونږ عملا خپل هیوادوالو ته کوم پاسپورټونه چې لرو هغه په هیوادوالو باندې ویشو. سپاس از حضورتان به برنامه. آقای نورالله پتمن، سخنگوی ریاست پاسپورت افغانستان، ډیره مننه. شاله اوس سپاس از اینکه تا این دم بیننده برنامه آماج بودین. تا درود دیگر، بدرود.